او مګي کم کس دي سړي چې هغه د سمسله نشته هر کس سره سمسله ده الله سبحانه وتعالى ذکر ډیر کوم مسلې به ته حل کی او باقي دلیل له قران کې کړي چې یونس علی السلام د مې خېټې تل ال تسوي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين الله سبحانه وتعالى بقران کی سوره دی جب خبر کہ اللہ سبحانه وتعالى فلولا انه كان من المسبحين اللہ وی کدے چت نے با خلق کی جما یا دی زما پاکی بہن کچر تے د د مئی بخیٹ کی اللہ ذکر نے کڑے للبی فی بطنی الى یوم یبعثون دے د مئی بری خیٹ کی قیامت پورے پورو چا خلا چې مې د خېټه نرويسته ده الله دې ذکر درا سره رويسته الله اکبر مونږ به چې باندې دومره غټ مصیبت راځي مې خېټه دولې ده ها کوم دې مې خېټه ور یو به ګینې زیاتې قرضې ده دومره غټ شخص په چانه راغلی کوم چې یونس علی السلام راغلی معمولی حالات د شکیږي د دنیا د وتل کله ایام نو داویلوها بین الناس ولې چې ګرځي ګرځي کله و حالات خې کله کمزوري کی کله پی سي ډيري کله لګي کله روغ بدني کله بنا جوړ کله خوشحالي نو کله غم کله یو کې دی نو کله جدا کې دی دا خو دې جون سره تړلې شي خبرې ته سره ډېره فائدہ مون خبره کوم د جون سره یو څو خبرې تړلې شي خوشحالي او غم خوشحالي او خفګان د جون سره تړلې شي خبره غريبي مالداري روح بدن او بيماري یو زکیده او بیلتون دا خبری دا جون سر سری ترلاشی خبری نکا حالات بالبرز یو سورج لکم زوریش نو بایی که مونگ سکم چی دا سنگو داوی عقیدی خرابیش عقیدی با خرابو اللہ با دقی یقینو بس دقی یقینو دقی بور یقینو نا با دیشی تیم که زنس داره دوی چی یونس علیہ السلام پغمانی شخص را دې شخص لا په مونږ کې بچانه راغلی او سجل وکړه الله یاد کړه الله یې سخت نه وښه تاسو الله یاد کړئ نه د الله سبحانه وتعالى ذکر چې کې الله به تدري سخت او دري مصیبتونه نسکي تابت یو بس دې ذکر د الله سبا الله بستا غمونه ختمه یې یی سنت غمونه ډیری سوچونه ډیری فکرونه ډیری هر سړی خاص کر په مسافرۍ کې د فکرونه ډیری غمونه ډیری شي د مور پلار سوچته د بچو سوچته د اولی تربیت سوچته د پیسی سوچته دلته د اوسېدو لپاره هم ظالم سه پیسی ګټل پکار دي ډېر سوچونه چې هر انسان تشته دي سوچ نشي هغه دي سوچونه نه خلاص دي د مالدار مالدار چې څومره غمونه کې دوله د غریبانو ته غري نشتی خو هر انسان د غمونه شتي د دې غمونه د وتو لار هغه د الله سبحانه وتعالى ذکر کول او باقي دلیل له قران کې هم د یونس علی السلام په دې قصه کې الله سبحانه وتعالى سوي يونس عليه السلام ده قصار لك وذنوني ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه الله ما يوالا لا غسو خفو ذهب القومنا ده ما يفيد ده الله سبحانه وتعالى واجه فنادى في الظلمات بيبري تروك الله تتشلوان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ده الله زكريوك الله يدكو بيادي لكم يالك نتيجة سلا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الله يمكن دغاغا خبر واورد دغاغا ذكر الله سبحانه وتعالى يدول أغمان واورد ونجيناه من الغم وذي غمنا من رويسته وكذلك ننجي المؤمنين الله يدغ شمال المؤمنين ودغمون رواسه وچه دب شاني چې الله ذکر کوي الله سبحانه وتعالى غوم دي غمونه نه راوباسي د الله سبحانه وتعالى ذکر هغه عبادت ته چې باقی پاتې کیدونکې عبادت الله سبحانه وتعالى په قران کې سوي المال والبنون زينة الحياة الدنيا الله مال زمن اولاد دنیا خایست بس نور به شي نشته فتنه امتحان اصل بات یہ دو کہ شیش دے والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا اور لوی باقی پات کی دن کی نیکیاری در ہر سنور ہے دی بچونا دی مال ہر سنور ہے
دي جن مراد باقيات الصالحات مراد لا ذكر له ذكر جمهور علماء دويت باقيات الصالحات لا ذكر له سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللوي دل يا دول دا أشد متى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا فديما نقدر نسوابون بلوي إنسان ندي ذكر دا الله سبحانه وتعالى ويدي الباقيات الصالحات الله بقرآن كسوي بسورة الأنفال كي واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون أو الله يدوي فديروا يدولوا سرا تصرف كاميابي ملوش الدنيا وآخرة كاميابي ده بس كده ده الله سبحانه وتعالى بيدولك دي عجيبة حديثة بس هي مسلم كي معاوية رضي الله عنه حديثة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم يبرد كورنا ودي جمات رأي ودي جمات كي وحلقة جولة جيو مرقري ناس رسول الله ما جلسكو رسول الله ناسي أغوتي جلسنا نذكر الله الناس لا يدو ونحمده دغ حمد بينه على ما هدانا للإسلام الله بدي يدو الله شكرنا بدي وبس جمود ده دمر وشت نعمة لك الإسلام من غيرك ومن نبيه عليه نبس ده دين نعمة ببدلك من الله حمدنا والسناعان وشكرنا كده يتناش رسول الله تي الله ما أجلسكم إلا ذاك استوسي بعد لا قسم جتوسي بدي دبار الناس وتي يا رسول الله والله ما أجلسنا إلا ذاك زمان دي بالله قسم دخل دناش وصل بارا خلني وناش رسول الله متين ما تاسو قسم بدي درنك وشيء زبطة سواني تهمت لكم يا بطة سواني شككم خو خبر داري جي أتاني جبريل بما بس ركسات ما كي جبريل السلام راغلا فأخبرني نمال إذا خبركم أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة جي الله استاسو التذكرة الملائكة بمجلس كي شروع كريه او الله استاذ الذكر قلت شروع كده وملائكه تو يورد مالي بندگانو تو استاذ صفات الله بياني صفات كي الله لك يعني نزك ما تاسو تو كوزو كي تاسو تغير دبار ناسي لك سات وقت كوي جبريل الله ما تيوي جب جمعات كي سكسان ناسي الله يدي او الله بكم جي تذكره كي بس ما نوم كي دي تذكري جي لغا رواني